Bismillahirrahmanirrahim. Nanu răzrăzu po MX Access pate barha ce relationship-o de relationship para ce paron urazom de one to one relationship-o mielau. Nanu răzrăzu dvoiamă barheta po dvoiamă barha ke one to many relationship de ce one to many relationship po cum doar po cum sra sra wasal kegi nan razu de one to many relationship para tasta po tafsir sra tasta po database bande kar ka hum razu start menu ta aur start menu ke run program ta run ms access program class ho ms access program class valo us razu playing the stop document pandi clickau wadu che daga database for the stop on the one the one to many data base bande sabko nazu okay kawe aur sarasu create create na vrusta razu control w da cancel kavu aur razu create ta create a table design ta razu zaka chinda no razu zamung dar sta hai what to mini relationship ta nadulta zali kama cha id at number name shop text salary currency department hum ko shart test ke razi eta na urus razu id bar kheta id ke primary key rego jagar zumung de nan urus dar stai one to many relationship te right click ko kai ede gazna hum ta su kawra she che primary key war bande wale kawai ya de gazai tara she primary key war bande wale kawai razu ta table save ko control w yes e de table ta nom er kau sub table subtable okay gus razi obal table ham create kau table design ta razu gus ta liko id at number au department zaka che munga ga one to many kala che relationship judau no de department bar kha chedo aga mu sakau aga mu tazya kau no razu dalta likama che department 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 short text us razu department pa barha ke sakavu primary key lagavu zaka che wadu che main che ko one to many aga relationship mu jor ko no pate pande right click primary key lagavu ena usta control w yes e te ga table ta number kavu main table main table us razu de de pe maske tsakavu agri ke churavu na urusta razu database tools da au relationship ta razu relationship ke dwara table intkhabavu urusta atkavu ye plus us de sub table au de main table ugre che de sub table id bande primary key lige dalida au de main table po department barha ke sari ge dalide primary key lige dalida nu mă gwaru ce adică e mug de one to many adică jura cu nu gwaru ce de main table department de sub table de department stra wasal cu nu ursa kala ce wasal am kralo mung ta dalta lander aia ce relationship type in a one to many de bande bu click cu da dre khane ce di da gau check mark cu ina ursa create bu cu ce create am kralo no one to mini social relationship josh walo yani po dev department barkha ke chada yo nafar kar kavi aw po dev department barkha ke de zar 2000 3000 nafar sa khaz yo kar kavi zaka che one to mini da de one at a lot an hi pore
relationship اړیکې دي. نو دا چې کنټرول دبليو یس کوي ورسره مین ټیبل ته مین ټیبل کې د ډیپارټمنټ برخه ملګر او څوپره چې تاسو په مین ټیبل کې ډیپارټمنټ برخه ملګر کړی نه وي نو سب ټیبل کې مونږ هیڅ کله انټری نشو کولای. نو راځو مین ټیبل ته مین ټیبل کې ډیپارټمنټ ملګر فرض مثال منیجر دی منیجران دی او فاینانس برخه ده او آی ټی آفیسر دی. نو دا درې برخې مو څه کړل معلوم کړل. اینه وروسته کنټرول دبلیو یس کله چې کنټرول دبلیو یس هم کړلو هغه نه وروسته راځو دا کینسل کوو. اینه وروسته راځو سب ټیبل ته سب ټیبل کې موږ هیڅ انټری کوو لیکو چې علی څومره تنخواه ده $15,000 په کوم ډیپارټمنټ کې کار کوي منیجر. بیا راځو نور کوم څومره تنخواه ده $4,000 کوم برخه کې کار کوي فاینانس فاینانس برخه کې کار کوي او جان دی څومره تنخواه ده $3,000 او په کوم برخه کې کار کوي آی ټی آفیسر. او اوس بل نوم لیکو طاهر څومره تنخواه ده $15,000 کوم برخه کې کار کوي ایچ آر منیجر ایچ آر منیجر برخه کې کار کله چې تاسو انټر ووهئ نو ایچ آر منیجر زموږ سره په مین ټیبل کې شتون نه لري ځکه چې یو کین ناټ اډ آر چینج ا ریکارډ بیکاز ا ریلیټیډ ریکارډ از ریکوایرډ ان ټیبل ان ا مین ټیبل ځکه چې ایچ آر منیجر موږ لپاره څه ده په مین ټیبل کې موجود نه دی. نو دا غواړم چې دا کینسل کړم کلیئر کړم او وروسته راځم مین ټیبل ته. په مین ټیبل کې څه کوم ایچ آر منیجر هم ور اډ کوم. HR manager این هم روسته انتر رزم ها در کلوز کام وز رزم دلتا سالی کما HR manager HR manager هم سی کرالا accept کرالا وز رزم ها هلال سمره تن فایده $2,000 کم باش که کار کوی پو منیجر برخه کې اوس راځم ګل څومره تنخواه ده $4,000 کوم برخه کې کار کوي منیجر برخه کې راځم بل لیکم قادر څومره تنخواه ده $3,000 کوم برخه کې کار کوي ایچ آر منیجر برخه کې کار کوي فاروق څومره تنخواه ده $1,000 په کوم برخه کې کار کوي آی ټی آفیسر. نو دا او بعضې نومونه چې موږ دلته ولیکل اوس راځو سب ټیبل ته سب ټیبل کې ګورو چې دا څه دي ټول نومونه یې اډ شوي دي. راځو مین ټیبل ته مین ټیبل کې ګورو مین ټیبل کې وګورئ چې فاینانس برخه کې فاینانس برخه کې دلته مثبت علامه ورکړې ده چې کله به دې باندې کلیک وکړئ ځکه چې دغه اړیکه هم زموږ نن ورځې درس چې ده ځکه چې زموږ اړیکه څه ده ون ټو مین اړیکه ده. نو اوس دلته راځو ایچ آر منیجر باندې کلیک کوو ایچ آر منیجر وګورئ یو طاهر دی بل قادر دی چې په دومره تنخواه سره دا چې کار کوي همدارنګه وګورئ په آی ټی آفیسر کې څو نفره کار کوي دوه نفره کار کوي یو په اتم نمبر آی ډي سره ده بل په دریم نمبر یعنی دریم نمبر او اتم نمبر آی ډي سره ده. دا یو جان ده یو فاروق ده په دومره تنخواه سره کار کوي او بل دی منیجر برخه کې درې نفره کار کوي. اوس راځم غواړم چې په دغه نوره انفارمیشن هم څه کم ورسره اډ کم چې هغه فارمیشن ادرس دی
عمرت څومره ده د څو کالو ده په نمبر څومره ده نشنالټي قومیت څه ده ایمیل ادرس څه ده غواړم چې نوره انفارمیشن هم ورات کما نو راځم کریئر ته ټیبل ډیزاین ته راځم دلته لیکم چې آی ډی اټو نمبر بیا لیکم ایج دا خپل نمبر ده او راځم فون نمبر ده e până urstă adres short text ai adres na urstă razama adres na urstă e nationality nationality short text au nationality na urstă email email adrese hyperlink dai hyperlink پوتو تاسو پوتو هم راخسته شای چې پوتو یې در اخلای او نور از سمره چه اضافه معلومات هم ورکوال اغا معلومات تاسو ورکای اوز رازو آی دی نه بانده چه که پریمیر که لگه اوزه که چه مون اوز ون تو ون ریلیشنشیپ جوره او رازم دا کانترول دبلیو یس تیبل نیم ورکوال ما چه این فارمیشن انفارمیشن اوکی information table musra arsholo musra zama design view ta zama design view ke nationality da nationality wale dalta click kama aw razama rakhalam look up wizard bande click kama and look up wizard na urusta i will type in the value that i want zed khol zan sa khat sawar ma yo video ta tap kama okay gora ma che video war type kama nationality afghan hindu hindu usa us razama next kawame yana urusta finish او رازم کنترول دبلیو یس اغه نو ورسته رازم ډیټابیس ټولز ته رازم ریلیشن شیپ ته رازم پر ریلیشن شیپ کې شو ټیبل کې زرا خلما شو ټیبل کې زرا خلما انفارمیشن انه ورسته اٹ کومه کلم چې اٹ کړل دا څه کوم کلوز کومه ای کلوز نو ورسته دا انفارمیشن د سب ټیبل آی ډی پرمیر کیدو او د انفارمیشن په آی ډی باندې څه دی پرمیر کیدو زه غواړم چې د سب ټیبل 1 ټو 1 اړیکه د انفارمیشن سره آی ډی سره ترتیب شي دلته وګورئ چې په خپل ریلیشنشیپ ټایپ کې 1 ټو 1 ریلیشنشیپ په څه کړلو موږ ته کریئټ کړلو انه ورسته اوکې دلته وګورئ چې زموږ سره چې دی 1 ټو 1 ریلیشنشیپ مسترا ترتیب شد دا ویس کنترول دبلیو کوم ما او یس کوم اینا ورستا رازم مین تیبل تا مین تیبل تا رازم او مین تیبل کے ها فائنانس برخه کے سو نفر کار کوي یو نفر د نور په نوم او دغه نور اضافه معلومات دا مثبت علامه باندې کلیک کوم ایج د څو کالو ده د 22 کالو ده تلیفون نمبر څومره ده دای تلیفون نمبر ده ادرس چیرته ده هوست او نشنالیټی کوم کوم یو ته دوه ما چې افغان ایمیل ادرس نور 22@gmail.com دای ایمیل ادرس ده نو دا چې شو زموږ سره د دغه نور مکمل انفارمیشن موږ سره اټ شولو په دې منفي علاوه باندې کلیک کوم اوس راځم ته دویم نفر ته دا خو اول نفر وو اوس راځم دویم ته چې ایچ آر منیجر ډیپارټمنټ کې څوک څوک کار کوي دوه نفر دي چې یو طاهر ده او بل قادر ده په طاهر باندې په سپه طلبان باندې کلیک کوم دغه عمر لیکم 33 کاله او پون نمبر دای پون نمبر دای ادرس چیرته دای ادرس دای کابل نیشنالیټی قومیت څه دای
افغان. ایمیل آدرس ده ایمیل آدرس تاهر 55@gmail.com او بل ترازم په دې باندې کلیک کوم انا ورستا بل قادر ده پوم نمبر سره دې عمر سره ده دې عمر ده سالو کالا پو نمبر سره ده ده پو نمبر ده ادرس چیرته ده ادرس زوایما چې لوګر ده نشنالټی قومیت څه ده زوایما چې افغان ده ایمیل ادرس ده قادر 66@gmail.com دای ایمیل ادرس ده په دې منفی علامه باندې کلیک کوو یعنی وروسته دا شه شو دغه مکمل تفصیل معلومه اټ شولو اوس راځو په آی ټی افیسرانو باندې څو نفره کار کوي دوه نفره ده چې یو جان دی او بل فاروق دی د جان په دې مثبت علامه باندې کلیک کوو چې نور معلومات یې هم موږ څه کوو اټ کوو کلیک ورباندې کوو دا هم اټ شوی دی په جان باندې خو اوس د منیجرانو په برخه کې دا د جان په اټ شوی دی عمر اټ شوی دی وروسته فاروق ګرو فاروق یې نه دی اټ شوی راځو فاروق عمر هم اټ کوو 3 کاله دی فون نمبر یې څومره دی دا یې فون نمبر دی ادرس یې چیرته دی کابل نیشنالیټي قومیت یې څه دی افغان ایمیل ادرس یې دی فاروق 99@gmail.com دا ایمیل ادرس دی اوس راځو په منیجرانو یعنی منیجر په برخه کې څو نفره کار کوي درې نفره کار کوي چې د هر یو انفارمیشن موږ څه کوو اټ کوو د باندې راځو دا اټ شوی دی او راځو په هلال باندې هلال نه دی اټ شوی انفارمیشن راځو هلال انفارمیشن هم موږ څه کوو اټ کوو 55 د 5500 کال دی پون نمبر یې څومره دی دی پون نمبر دی ادرس یې چیرته دی پوست نیشنالیټي څه دی نیشنالیټي افغان دی ایمیل ادرس یې دی ایمیل ادرس یې هلال اټ هلال 33@gmail.com دی ایمیل ادرس دی او بل راځو په ګول باندې کلیک کوو او د دې عمر هم لیکو 54 څلور تو کالو دی فون نمبر یې دی فون نمبر دی ادرس یې چیرته دی لوګر نیشنالیټي افغان ایمیل ادرس یې دی ګول 55@gmail.com دی ایمیل ادرس دی نو دا څه شو مکمل تفصیل یې موږ سره اټ شولو اوس راځو دا چې کوو سب ټیبل ته راځو په سب ټیبل کې وګورئ چې عالی دی دومره سیلری ده منیجر دی په دې مثبت علامه باندې کلیک کوو دغه عمر څومره دی دومره عمر دی د تلیفون نمبر دی ادرس دی نیشنالیټي دی او ایمیل ادرس دی غواړم چې دغه د مین ټیبل لپاره یو ریپورټ هم چمتو کړم راځم کریئر تا ریپورت ویزر کې مین ټیبل ټول فیلډونه سلیکټ کوم نیکست او کلم شکل غواړو که ټابلو شکل زرنش ټابلو شکل دی یا باکه وی باک د ډیپارټمنټ څخه ما دا ډیپارټمنټ برخه هم اخلم انا ورسه نیکست زه غواړم سمرنګ اپشن باندې کلیک کوم او غواړم چې د دې مجموعه هم شکل جمع شي اوکی نیکست سټیپ ایټ غواړم اوکی نو دا چې شو زموږ سره د دغه مین ټیبل ریپورت هم اړ شولو اوس ګرای چې دومره نفر
په کومه برخه کې فینانس برخه کې کار کوي، ایچ آر برخه کې څلور نفره کار کوي، آی ټی آفیسر کې درې نفره کار کوي. رزم مین ټیبل ته نوم ورکوم، رینیم به کوم، رینیم نه وروسته ورته لیکم چې مای مین ټیبل report. My main table report. Put the design bundle, click on the design like that it is home. Dere tarazam, dere numta tagir verkoma, watalikama che my main table report. Ya report of my main table. Report of my main table. Da sam tata raula ma. E na urusta ID. ID te sam tata raula ma. Department ba ham lag bodu gai kaam. Iruki shift left iruki bande bodu gai kiki. Control W, yes. Nu da ce e mai main table report ai. Razama de sub table pare ham să cam eu report. Ce am tu ca oama? Razama create ta report wizard. Au de sub table pare ham eu report. Ce am tu ca oama? Next. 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 Summary option. غواړم چې سلری هم ټوټل شي، جمع شي. نیکسټ نیکسټ نیکسټ. او غواړم چې دا ټول شی شي، جمع شي په دغه سب ټیبل باندې نوم. اوکې، یعنی فینش. نو سب ټیبل هم څه شو؟ موږ سره ریپورټ یې چمتو شولو. راځم د سب ټیبل ډیزاین ویو ته. راځم او ډیزاین ویو کې لږ څه نه څه تغییر هم ورکوم. نیم شولو سلری ته راځم. نیم هم شیفت لیفت ایرو کی بانده دکزر اوڑو که کام تیبل سمرایز هم لگ اوڑو که کام. در دیر لیفت لیفت را اوڑا اوز در دری پاتش ور تول سلیکت لیفت لیفت را او شیفت رایت ایرو کی بانده لگ سرا هٹو ما این ورستا دا هم مرکز تر اوڑا یو ڈیزائن ورکو ما فرمات تا ڈیزائن سنٹر بگراند پا دی شکل وی لکن ای فاند لکن ای دا دارکنس را دوی کنٹرول دبیو یس این ورستا سب ٹیبل تر ازام سب ٹیبل کی اگره سب ٹیبل کی ریپورٹ کی فینانس برخه کې په دویم نمبر نور دی په دومره سیلری سره. سمری فار ډیپارټمنټ فینانس ون ډیټایل ریکارډ دی دومره تنخواه سره، یعنی دومره ډالر تنخواه سره. داسې لاندې راشئ او ګرین ټوټل مکمله دومره څه کړي دی دا ټول راته جمع کړي دي. نو دا څه وو د مین ټیبل مای سب ټیبل ریپورت. غواړم چې ټول هغه انفارمیشن ریپورت څه کوم په یو په مکمل ډول سره هغه ریپورت ورته آماده کړم. نو لومړی کریئټر راځو. کریئټ نه وروسته هغه ته کویری ډیزاین ته. کویری ډیزاین کې دا ټول ټیبل اډ کوو. اډ اډ. یا نه وروسته د سب ټیبل
ټول هغه معلومات راخلو دلته د منټیبل نه کوم معلومات نه راخلو ځکه چې آی ډی دلته هم شته او ډیپارټمنټ هم شته او د انفارمیشن نه ایج راخلو پون نمبر راخلو ادرس راخلو نیشنالیټی راخلو او نیشنالیټی نه وروسته ایمیل ادرس ته ایمیل ادرس راخلو اوس دا غواړو چې کنټرول ډبلیو یس de al report de al report de al report volume sub nu eu pe cuiric al report ce șo da am camul sub șo alo ce da email adres da salary tan haido manager da ali suc da salary dumra do manager da dumra umr sara dumra telefon number de post wala sa khada afghan da da chere email address da gwaru che de gna ham yo report chamtu ko no cancel ko ma yes ina ulsa creator career tarazam e de gta gwaru ma che yo report ham chamtu ko ma razama query barkata au tool ara available fields check ma select ko ma ina ulsa next next غواړه مې چې سلری هم جمع شي او پون نمبر دی اوکې انا ورسته next next finish نو د آل ریپورت په آل ریپورت څه شو زموږ نه آل مکمل ریپورت مو د پره آماده شو د آل ریپورت په برخه کې ډیزاین ویو ته راځم ډیزاین ویو کې لومړی دا سنټر ته راځم اوس راځم آی ډی برخه او نیم د سنټر وړم سلری د سنټر وړم ایج عمر هم لیفت لور ته لږ ډیزاین ترتیبو فون نمبر هم راوړم ادرس نیشنالیټي او ایمیل ادرس نور هم سلیکټ کوو د سنټر راوړو نیم هم د سنټر راوړو سلری هم د سنټر راوړو چې لږ ډیزاین یې موسرا ترتیب شي ایج فون نمبر نمبر لګولو یو نه غټوي شیفت لیفټ یې باندې غټیږي ایمیل ادرس هغه ادرس ادرس هم لګو کوش نه کوو نیشنالیټی او ایمیل ادرس د ریکارډ هم لګو کوم درا ورو کې کوو شیفت لیفټ یې رکی باندې ورو کې کیږي او د سم د سم تر راوړو دا هم لګلو یو او دا هم لګ وړي کوي کو دا هم د څنګه راوړو انا ورسته دې غه پرخه ته لګ ډیزاین ورکو فارمټ تر ازو سنټر بیکګراوند از اشای وی د لیکنې رنګ د سپین وی سنټر کې دی ټایمز دی بولډ دی انا ورسته ازو د بخش کې دا هم سنټر کې دی په دې شکل دی او ټایمز دی او لیکن سایز هم لګ لوی و شپارس شپارس نه شپاویشت شیفت لیفت ایلوکی بانده یا تیلی یعنی ورستا کنترول دبیو یس ورست رزو آل ریپورت تا آل ریپورت که اگره چه دیپارتمنت برخه فایننس برخه دو
په دویم نمبر نور کار کوي په دومره تنخواه سره دومره عمر سره دای تلیفون نمبر دی ادرس کابل دی نشنالیټي افغان دی او دای څه دی ایمیل ادرس دی همدارنګه لاندې وګورئ دا ټول څه دي زمونږ لپاره هغه آل ریپورټ زمونږ سره لپاره چمتو شوی دی نو دغه و د نن ورځې د ون تو منی د ریلیشنشپ په اړه څه معلومات وو چې تاسو سره مې شیر کړل الله دا وکړي چې څرنګه تاسو ورڅخه زده کړی دي د راتلونکي درس لپاره د الله په امان